بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مونږ چې کومې دعاګانې چالو کړي دي هغې کې مونږ دعاګانو کې د چینک دعا ویلې وه او هغې نه پس چې کله یو مسلمان د هغه ماشومې که نارینۍ که زنانۍ چې وړوکی وي که غټ وي که هر څوک یې هر چا دپاره مؤمن مسلمان دپاره ته انګې واچوي چې هغه الحمدلله ووایي نو د هغې سره چې کوم ناست وي هغه له پکار دي چې ورته یرحمک الله ووایي. نو دا د هغې د جواب دعا ده. جزاک الله خیرا. که تاسو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي سبسکرایب یې کړئ او لایک یې کړئ او مخکې شیر کړئ. جزاک الله.